ما خو د سره څه خوړلی نه دی، ما خو د سره څه سکلی نه دی، چې دا تصویر مې د قرآن لیدلی، ړنګ مې والله چې ټول جهان لیدلی والله، خصه مې جړولی، مازی ناشنا بې سوره کړی، ما بل ماشومان چغې سورې وهي، باپا پاپا نارې نارې وهي، زه ورته زړه خپل ټینګولی نه شم، دې ماشومانو ته کتلی نه شم، په وینو سره ټول قرآنونه شو، په وینو سره ټول دیوالونه شو، یا بازار یا نظر خالق لاړو برباد شو، پیښور خالق عدل ته ناشنا غوندې قصې کېږي، په جوماتونو دماکې کېږي، په جوماتونو دماکې کېږي.